سلامونه خلکو غږ تستړي مشي د خلکو غږ د دیونې خبرونه کې د ننګرهار مومندرې ولسوالۍ غوړکي سیمې ته راغلی یو. هغلته چې د افغان پولیساتو ځواکونو او پاکستانی ملیشو ترمنځ د اغزن سیم د تیرېدو پر سر په نښته کې د ځایي خلکو مینې ویجاړې شوي او خلک اړ شوي چې دا سیمې پرېږدي او امنی سیمو ته لاړ شي. دا چې د جګړې راوروسته د دوی ژوند څه ډول دی، په دوی ناوړه اغېز څه دی او کورونه یې ویجاړ شوي، اوس دا خلک له کومو ستونزو سره مخامخ دي، د خلکو غږ د دې اونۍ په خپرونه کې راخلو. راسره پاتې شئ، زه ایمل ظاهر یم او د کمرې په برخه کې راسره زبیر سهر ملتیا کوي. لیدونکو دغه کورنۍ هم دغه اوس د جګړې له سیمې په وتو ده او د کورنۍ دغه یو نماینده او یو تن دلته په موټر کې شته، له ده سره به وغږیږو چې چیرته روان دي او دغه کډه به چیرته ښکته کوي، د کورنۍ نور غړي څه شول، څه کوي څه نه کوي. مهرباني وروره، نوم دې څه دی؟ نوم نادر دی او موږ ولاج به داسې روان یو، نوم د ځای پته لګېږي او نیشي پته بس خانم هغه راضي مرمی او دې خانم راضي او بس روان یو پلو ځایم درکم ولاکه لګېږي، بس مجبوري وزو بس به وکړو. نو چیرته به روان استې؟ ولاکه ځای پته هم لګېږي، داسې راوتلي شو هر پلو لاړو خپل خپلوانو کرن او ځای د خپل کور به نه لرو. ماشومان زنانه نور مشران څه شو؟ هغه ولاج مخکې او ګاډي کې لاړه، بس موږ ضروري سامان هم ګاډي کې راچوله، نور خرڅ پاتې شو، ځکه ټول سامان خو نه شو وړی، کورونه ډک پاتې شو رانه. کورونو مو مرمۍ لګېدي؟ کورونو مې مرمۍ لګېدي، هغه بله شپه کې تښتېدلی چې راغلم انګړونه همغون چارو هغو نه ډک وو، بارود او بمون نه ډک وو. تاسې په توده جګړه کې خپل کورونه نه وتلی، کورونه مو همدغسې پرېښودل، کله چې بیرته راستنېدلی بیا په کور کې حالت څه ډول وو؟ کور کې حالات ډېر زیات خراب، ټولې بمبانو چارې او هغه کې پرتې وې، انګړونه ټول ډک وو. خدای مکه، تاسې هلته وی خو حتمي ده او لازمي ده چې ستاسې د کورنۍ غړي بم یا شهیدان کېدل او یا بم ټپیان کېدل. همداسې، بالکل همداسې. څه غواړي له حکومت نه چې څه باید وکړي، ځکه ستاسې دا ژوند له دغسې جګړو قرباني دی او بالاخره دا خو ستاسې یوه ورځ نه ده، څه باید وکړي حکومت؟ حکومت همږه دا غواړي چې حکومت همږه سره مرسته وکړو، بس ولاکه سر سوره هم لرو او ولاکه به دغسې حالات نو څه وکړو. وروره، چیرته به د خپل کور اړوي؟ اوس به چیرته ځي؟ تا ته وایم ناګه په چیرته ولاړ شو زیمو معلوم نه دی. نه خپل کور نه چتلې اوس بس خفه یې؟ ولې نه یو خپه؟ خپل کور دې پریښود؟ پلار دې شو؟ پلار مخې موټر کې لاړ. خپل کور کې دې څه ډېر یادېږي؟ مکتب، سبق، هر څه مې یادېږي. مشره څه ډول وضعیت دی هغلته؟ ولا چې ورور دلته بس وضعیت ډېر خراب دی، بس دا غریبانان دي، بس ټولو کډې بار کړي او ډېر در په در کړه خلک، ټولو کورونو کې مرمۍ لګېږي، بس ماشومان دي هر یو بس خپل ماشوم په څنګ کوي چې زه کوشش کوم چې زه خپل ماشوم وباسم، دا وایي چې بس هر څوک سوري ته کوي ځان مرمونه بچ کوي چې مرمۍ دي. او بس مشکلات ډېر زیات دی خلکو ته، ډېر زیات مشکلات دي، الله دې رحم وکړي. څومره دې جګړه کې چې وشوه څو ورځې وړاندې مرګ جوبله لرله؟ ولې مرګ جوبلم پکې و، کلیواله پکې لګېدلی و، ډېر د کلي خلک ماشومان هم پکې لګېدلی و او داسې یو نیم قسم پکې لګېدلی و. کورونه مو ویجاړ شوي، مرمۍ وباندې لګېدلی؟ هو، مرمۍ وباندې لګېدلی دي، بمونه پکې. څه به کوئ؟ دا وضعیت څه ډول دی؟ تاسې به چیرته اړوئ؟ ډېره سخته نه ده چې لا مو د استوګنې ځای معلوم کړی نه دی، سرپنا نه لري او په شنه اسمان خپله کډه بار ځای هېڅ درک نه دی معلوم، بلاخره څه به کیږي؟ بس زه به مشکل لرم، اوس به یو ځای کې اړو، اوس دلته حالات بیخي خراب دی، هېڅ چاره موږ لم نه راځي چې څه وکړو. موږ د حکومت نه دغه کوو چې سوله راشي، څه غم وخوړل شي، د دې غریبانانو غم وخورئ. تاسې ته حکومت تر اوسه څوک راغلي دي ستاسو سره د همکارۍ لپاره؟ څه شوي دي مثلا کډوالو ریاست یا بله کومه اداره راغلې چې یا ستاسې د سرپناه ستونزه حل کړي، یا هم حداقل تاسو سره امنو سیمو ته د کورونو په انتقال کې همکاري وکړي؟ څوک راغلي؟ نه، هېڅوک هم نه دي راغلي دلته، هېچا هم د دې خلکو غم نه دی خوړلی، بیخي بس څوک راځي نو نه هم غم خوري نو دغه خوري هېڅ. بس د چا په سر چې راغله دی هغه په سر راغله؟ بس د چا په سر چې راغله د هماغه په سر راغله، بس هېڅ غم خوارم نشته دی، بس حکومت هم نه راځي، هېڅوک زموږ پوښتنه نه کوي، ادنه نه کوي، دلته بس غریبانان پراته وو.
بس لیدونکو قضاوت یې پر تاسې تاسې موږ سره پاتې شئ چې د مومندرې د غوړکي سیمې د خلکو له حالته مو خبر کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم جګړن د نندې غوړکی د کلی اوسیدونکو یم. دلته چې کله د شپې د پاکستان حکومت په دلته د سیمې خادار نه دیخوا یوه پوسته جوړه کړې وه، نو چې سار شو د افغانستان حکومت هغو سره جنگ شروع کړه. تقریبا 5:30 بجې وې چې جنگ شروع شو، نو ډېر زیات کورونه هم لګېدلې، شپږ نفر داسې وې چې زخمیان دي، یو ماشوم کې شهید شوی دی. نو بس اوس دلته د کلو کې یو نفر پاتې، نور ټول خلک وتلي د دښتو کې پراتی، بس د سرپناه چې ځای نه لرو، بس روره ټول همداسې وتلي د سرکو غاړو کې پراتی، او چا چا ته خپل خپلوان یغله ورغلي کې نه پراتی. ولاړ چې دلته بری وکلي کې خو تقریبا داسې وی چې یو څلور دانې یوه غوا به کې او نورې وزې به کې، نو یوه غوا کې مړه شوې وه، دوه درې وزې کې. نو ډېر دغه موږ ته زیان وخته، رښتیا خبرې کورونه هم لګېدلي دي او کسان هم لګېدلي. نو بس همدغه موږ روان یو چې دلته اوس هم امکان لري جنگ چې جنگ شروع شي، نو دغه هم دلته چې څوک دي چې هغه کم کسان پاتې، یو نیم کس پاتې ده، هغه هم د دې ځای نه روان ده ولاړه. لیدونکو ګورئ چې له دې سیمې دا د دې ځای د اوسیدونکو کډې روانې دي، او یو په بل پسې سیمې پرېږدي او ځي دغه سیمو ته ځي چې هغلته د جګړې خطر نشته یا امنو سیمو ته ځي. که څه هم د سرپناه درک یې نشته، ډېرې کمې کورنۍ داسې دي چې د سرپناه بل ځای درک لري، خو دوی لپاره تر هر څه مهم د سر خوندیتوب دی او د خپل ژوند خوندیتوب دی. په همدې خاطر دا سیمې پرېږدي او نورو سیمو ته ځي. برخلیک معلوم نه ده چې دوی بالته په کومو سیمو کې څه ډول ژوند کوي، له کومو اسانتیاو به برخمن یې که نه، خو اوس تر هر څه مهمه دا ده چې دوی څنګه خپل سر او خپل ژوند خوندي ساتلی شي. نوم مې زوتی خان دی، اصلي د همدې ساحې اوسیدونکی یم. دلته چې د پاکستان خوا نه د افغان مرمۍ راغلی، دا زمونږ کور پکې لګېدلی دی. لاندې خوړ کې چې مرمۍ وشلې دي، دوکاندار پکې زخمي دی، نور ماشومان پکې زخمیان شو، یو غریب کې شهید شو. او بس پاکستان خوا نه دا مرمۍ راځي دلته په دې کلو کې لګي، او پوستو باندې جنگ کا پوه شوې. ولې یېره نشته؟ هر وخت هغه چې اکثر مخ ته ډزې راکه، هم دلته عوام ته یې راکه، کلو باندې ډزې کا. د مومندرې ولسوالۍ له غوړکي سیمې د افغان حکومت او پاکستاني ملیشو ترمنځ د جګړو له کبله، لکه په دغه موټر کې د بار کورنۍ له دې سیمې ځي او امنو سیمو ته په داسې حال کې ستنېږي چې برخلیک یې معلوم نه دی او لام معلومه سرپناه نه لري. غوړکي سیمې د اوسیدونکو ژوند لکه د همدې کمره په غاړه د ولاړو انسانانو له پوره احتیاط سره دی. اړ دي چې له یوې خوا د پاکستانیو ملیشو له توغندیزو بریدونو ځان خوندي وساتي، او له بلې خوا د افغان پولیساتو ځواکونو له نښتو ډېرو خو یې آن په همدې موخه خپل ډک کورونه خالي کړي او دا سیمې یې پرېښي او امنو سیمو ته تللي. همدا اوس هم په همداسې وکاله کې ولاړ یو چې څو ورځې وړاندې پکې د یوې لویې کورنۍ ژوند و. دلته کوچني ماشومان و، میرمنې وې او لویان و، خو د پاکستان د توغندیزو بریدونو را په دې خوا دغه کور خالي شوی، او اوس یوازې په څلورو دیوالونو کې د یوه داسې کاکا ژوند دی چې هغه خپله کیسه راته کوي. کاکا مهرباني، نوم دې واخله او ولې دلته یوازې پاتې په دغه کور کې؟ دې خاطر زه یوازې پاتې یم په دې کور کې چې دې کور نه داسې چور چپاو نه رګو چې را باندې راکوز نه شي. زمونږ په کور کې چې څه پاتې دي، موټر هم نشته، مونږ غریب خلک یو، سرونه هم خلاص کړي دي، حال و مال دپاره ناست یو چې دغه پیرهداري کړو چې دا کلي هم څوک ونه سځي.
د دې د خاطر مونږ ناست یو دغه کورونو ته لکه دوی چې کوم ظلم زموږ سره کا په دغه ځای کې دوی دویم تار تیری د دې دویم تار ظلم زموږ سره کا دا زموږ په زړه نه ځایږي یو تار د تیر کړی په دې صبر نه کړ دویم تار تیری په دې معنی زموږ دغه د افغان حکومت زړه صبر وکړ نه پولیس وکړه خپل امنیت یې وکړه او دغه تار یې تر منې کړ زموږ سره خبر روان دی د ټولې نړۍ ته دا زموږ غږ ورسېږي چې زموږ سره ظلم دی ظلم دی تر د بسه پورې او اوس دغه مونږ د مجبوري ورځې په دې ځای کې خېټینګې کړي داس چې بین آدم ښکاره شي ډز راکا ګولۍ راشړي واړه ولي کور ولي دا د ظلم نه ډک حکومت دی ژوند څومره له ویرې سره دی کاکا ډېر د دومره هیرې سره دی چې د کور د دیوالګۍ نه مونږ نشو خوځېدای باندې نشو وتای چې وځو بس همدغسې لوټ په لوټې اچولي وو ټول دا وړکي خواران ځوانان دغسې کېنه مزه باندې موزه دا مکړه هغه مکړه نو ژوند تکلیفات مونږ ته دغه مصیبتونه دی مسن ادم نور کورنۍ غړي غوي چرته دی اوس اغم لګلی دی نو زما خپل واړه په نه هیڅ مکه مومندرې په دامان کې دی نور هم داسې تللی دی لکه اتیشتم یې لیله او ویشتم یې لیله او دیته او بس در هر ځای ته چې خپل پردي کره خواره شوي بس تلي خوارانو د ډاکې نه ورنیولې تر د جلاباته پورې به سر رسېدلی ځکه چې همدغه خپل پردی پردي کره خپل او پردي کره لاړ نه شیر دی خو چا کور نشته که نه په دې کور کې اوس دغه یوازې په دغه کور کې چې پخوا تاسو سره د ډک کور و ماشومان و ستاسې اولادونه و اوس ورته یوازې ته پاتې یوازې په دغه کور کې یوازې ژوند کول درته څومره سخت دی دغه څه چې نار ناستې ما د مړی درک نشته د مړی پخلای د ښځو کار دی اوتل راسه لرې دی نار نه ور ناستې چې دا څومره خلک کې یو بل سره سړک وپله پیا سره وخورو نور هم ولاکه شام څه کلای هغه مازیګري به دې یادیږي چې مثلا کله د ستاسې مېرمن ستاسې اولادونه ستاسې مسیان در سره اوس نشته شوي او کاوی وي او چې خلی به م راوړه او وکړه او لاړ شه به چې که دا وکړه او هغه وکړه اوس نشته اوس اریان ناست اوس ښه وکړو کله په هغو څه ژاړو او کله دغه ستاسې څانګې خلکو ته ژاړو او کله به سوري وکړو او ټول پکې لیوني شو او څوک څه شی او څه شی غو لا په کار کا کړ شو که نه نو څومره درد لري او له دې درده څوک هغه څوک چې په دې سیمو جګړه کوي هغوی به له دې درده خبر خوشحالۍ نه څوک ژاړي کو خاکبان نه د خوشحالۍ نه څوک ژاړي کو خاکبان نه د خاکبان نه څوک ژاړي د خوشحالۍ نه خاندي تاسې مانی نه چې زما د مخې نه اوښې روانې دي اوښې ما په لسو مړې مړې توی کړې په دې ولس ما څه خپه یم دا ولس زموږ تباه چور سټ بټ لګېدو تاسې دا ټوله دنیا کبرجن خلک دي دا زموږ تر تاسې نه دا قبرجن خلق دی دا قبر دا لا دوی ته کور کې مج وګرځي په خپل ګریوان کې دی الله ته واچي الله د دې خوار کا لکه مونږ چې خوار کړو در په دې خاورې په سر ډیره مننه کاکا ډیره مننه او خوشحالۍ نه خو هیڅوک نه ژاړي د خوشحالۍ نه خاندي د خوشحالۍ نه زما سپینه ږیره اوښې روانې دي دا د ولس په سر باندې یوازې کو زه چور اشرف غني بادشاه شم په ما څه ډیره مننه کاکا مهرباني کاکا نوم دی واخله او دلته کوم سیمو را بيځه شوی است اغلته په جګړه کې ستاسي حالت څه ډول و د زه د ننګرهار ولایت شینوار د لوی ولسوالۍ چې په کوم وخت باندې په دغه خلکو د عادي سراغله د جنګ هغه نو شپږ بجې وي ما ته چا زنګ دا اته بجې وي چې زنګ یې راووچې موټر یې راولګی خلک راووته زنانه ټولې سرکو ته چې زه لاړم هغه محله نو چې ومکاته بچی د لوی شه په دغه محل کې زنانه او ماشومانه وتلي او د سرک په سر ولاړو بیا ما ټیلرې او وینوګانې د تورخام نه لرونې وي او دې مارکو او د کابل کېمه پورې تقسیم اوقات یې وکړ خو ما په خپله مانې د ګاډو سره پاس کولې زما خویندې او میندې وي زما عزیزان دي او د خپلو بچو د خپلو ورونو حالت څه رقم و ډېر څه ډول دردونکی نه نه پورې ما کورن روان یک نه لري چېرته وی کړم چې نه نه پورې ما د مړۍ کپ نه دی خوړلی نو ډېره مننه تاسو نه هم ډېره مننه توجه د نړۍ ته دغه دغه ورسوئ زورېدلی کړېدلی کام دی په شینوارو کې خصوصا عدلخیل او د غوړکي سیمې خلک باید ډېر همکاري او توجه ورته وشي ستاسو توجه او د دغه نه مننه کامیاب او خوشحاله اوسئ درنو لیدونکو د ننګرهار د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو ریاست رئیس یې به ورسره ټیم یې هم راسره یو ځای دی او هماغه سیمې ته ځو چې چېرته چې له د مومندرې ولسوالۍ له غوړکي سیمې د جګړې له ویرې کورنۍ راکډه شوې دوی به هم خپله سروې کوي او له دوی به همغلته پښتو چې څومره کورنۍ را بې ځایه شوې او دوی ورسره په کومو برخو کې همکاري کوي شي
اوریدونکو بلاخره یوې داسې کورنۍ ته راورسېدو چې په پردي کاله له خپلو اولادونو سره یو ځای راټول دي او دوی د غوړکي له جګړې اړ شوي چې دې سیمې ته راشي. دا چې دلته وضعیت څه ډول دی او دوی اوس په کوم حالت کې ژوند کوي د دې کورنۍ له مشر سره غږیږو او تر هغې وروسته به بیا موږ د دوی موضوع د کډوالو چارو ریاست له چارواکو سره شریکوو. مهرباني کا قانون دی واخله او هلته د جګړې کې سم وکړه او اوس دلته د چا په مینه کې پروت دلته موږ داسې خپلوان دي دغو مینې راغلي. نوم دې څه دی؟ امرود. همداسې خپلوان یم دغو مینې راغلي وو او دغه سوره تکلیف ته سره مخ شو حساب کې جنگ شو شپې پر وښکلو راغه کرې روپۍ هم خلاکه وي را سره او په دلته راغلي وو غر شریان دریانی وو. او هلته درنه کورونه پاتې دي وسایل پاتې دي هر څه پاتې داسې لګړم خلته ماشومان راوښکلم دا هم داسې نیم راوښکله نیم پاتې شو دا اوس هم خلاص شته ماشي کورونه مو جګړه کې ویجاړ شوي که نه؟ فقط تاسې د خپل سر خوندیتوب لپاره له ویرې راوتلی یاست په کورو مو مرمۍ لګېدلي څنګه؟ کورو مرمۍ ولګېدو خاص د ماشومانو ته راوښکل دا لګېد پکې ځکه چې بس نیم راوتښته ولاړ نیم سي بیا ورغلو هله ګوله زاپه وم دا زاپه کېده دا بس ناست دا پردي ځای کې. دلته مو اوس وضعیت څه ډول دی؟ کوم امکانات لرئ او کومې ستونزې لرئ؟ بلته چې موږ سره مرسته وکړو نو څه مرسته باید تاسو سره وشي؟ چې هرشي غراسه وکړو موږ سره هرشي کمای دی نو ځکه چې خلا چې هرشي نه نیمګړي وو. دلته به تر څو تاسې تر څو پورې په دې سیمه کې پراته یاست په دې پردي کور کې به پراته یاست او تر څو به دوی تاسې وزغملی شي دلته په دې خپل کور کې مړه دا بیا ورځ دوه درې څلور ګزار راسره وکړه راته وبچ بس ځای نو بیا موږ څه مرمې وکړو نو بیا ته به ځو بل پلو به ځو بیا چاره نشته نو نه نشته چاره چېرته بل پلو او هغه ځای هم دغسې ګډ وړ دی چې حکومتونه یي بس ور همدا غونډارې سره ولي اوسم خواړه او ځکه دا خو که څه هم پښتنو سیمه ده دلته څوک د یو ورځ دوه لپاره په میلمنو تنګیږي نه خو د دومره ډیرو اولادونو د دومره لوی کورنۍ لپاره د خوراکي توکو برابرېدل که له څو ورځو زیات شي نو بیا یې غریبي کورنۍ زغم نه لري. نو تاسې به څه کوئ دلته دوی سره د جامو د خوړو تر څو پورې به دا خلک تاسو سره همکاري کوي؟ شکایت اوس موږ هم کړو کنه چې اوس اته بچي زما غدي دوه روپۍ اوسمه نشته دی خو ډېره ګزاره راسره وکړه خو درې ورځې بیا وکړه بیا به څه شی کړم خامخا وځو به نو بل پلو به وځو. ډېره مننه لیدونکو د کډوالو چارو رئیس صاحب هم خوشبختانه چې په همدغه سیمه کې راسره دی او دوی هم د دغه کورنیو له حالاتو د ځان خبرېدو په خاطر او د خپلې سروې کېدو په خاطر باندې دلته راغلي. موږ خوشبخته یو چې رئیس صاحب هم دلته ګورو او د ده سره دغه موضوع شریکوو دنه یې پښتو. رئیس صاحب مهرباني له غوړکي سیمې څومره کورنۍ راکړه شوې او کومو کومو سیمو ته؟ بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او درناوی تاسو ستاسو طریقه ټولو محترم لیدونکو او اوریدونکو ته. دا چې د جمعې په ورځ باندې د غوړکي سیمې څخه د جنگ دی وجنه چې په سرحد کې د پاکستان او د افغانستان د قواو ترمن جنگ نو دغه فامیلونه د غوړکي سیمې نه دممندرې ولسوالۍ او بټیکوټ چین او غنیخیل ولسوالۍ ته کډوال شوي دي. تاسو ګورئ چې زه عملاً دغه ساحې ته راغلی یم تر څو پورې د دغه بې ځایه شوو کورنیو وضعیت د نږدې نه وګورم. ما سره هم خپل ټیم راغلی دی او هم د خیریه موسساتو لخوا نه سروې شروع ده چې کور په کور باندې ګرځېږي تر څو پورې د دو ستونزې وګوري او هغه کم امکانات چې موږ سره په واک کې دي تر څو پورې د ستونزو حل شوي اوسېږي د ضرورت وړ مطابق مرستې ورسره وکړو. ټولې څومره کورنۍ به ستاسې په نظر راکډوالې شوي له هغې سیمې دلته او تاسې په کومو برخو کې اوس دوی سره همکاري کوی شئ ځکه دا کورنۍ اوس تاسې د دغه کاکا خبرې واورېدلې چې دوی وایي سرپنا نه لري او یوازې د خپلو دوستانو او خپلوانو په دغه کور کې به که ډېرې درې ورځې به دوی نور هم حوصله ورته وکوی شي او دلته به ځان سره وساتي. د دوی د دې دومره لوی فامیل او د دې لوی کورنۍ لپاره د خوراکي توکو برابرېدو توان دوی ممکن درې ورځې نور هم ولري خو تر درې ورځو وروسته بیا دوی دا توان نه لري چې دغه کورنۍ وساتلی شي. بالاخره تاسې څه کولی شئ؟ دا د یوې کورنۍ حال نه دی، هغلته سلګونه کورنۍ دي. که تاسې دقیق ارقام لرئ څومره کورنۍ راکډوالې شوي دي او دوی سره په دغه برخو کې تاسې څه کولی شئ؟ د څلورو ولسوال صاحبانو په تایید چې بټیکوټ او دممندرې چین او غنیخیلو دغه څلورو ولسوالانو تایید کړې ده
چې تر اوسه پورې فامیلونه د غوړکي ساحې څخه دغې څلورو ولسوالیو ته راغلي دي، خپلو خپلوانو سره د دې ځای کې میشته شوي دي. دا تاسو بهتره معلوم ده چې د مونږ سروې دا جوینټ ده، شریکه ده. هر سروې کې مو 15 کسیز ټیمونه دي، 15 کسیز ټیمونه دي چې د مختلفو خیریه موسساتو له خوا نه تشکیل شوي دي، چې په هغې کې ډبلیو پی ده چې هغه د کورنۍ وضعیت غذایي سامانی معلوموي، ډاکار شامل دی چې هغه وضعیت د اوبو صحیح اوبه باید برابر شي، همداسې واو په دې کې ادا پکې دې کې اشتراک لري چې هغه د صحت بخش دې خلکو چې کومه ستونزه د صحت په کې لري، همدارنګه هغه خیریه موسسه چې هغه دوسره نغدي یا انفای یا غذایي کومک هغه لیډ کوي او نظارت دغه ټیمونو ټول کاملا ریاستي ماجرین کوي. نو دغه سروې نه وروسته معلومیږي دوی چې کوم شي د ضرورت دي، که نغدو پیسو ته ضرورت دي نغد پیسې کومک کیږي، که غذایي مواد ته ضرورت دي غذایي مواد کیږي، که دوی د صحت بخش کې کومه مشکل ولري د هغې مرسته کیږي، که د صحیح اوبو هغه ضرورت دي نو نظر په ضرورت باندې مرسته کاملا صورت نیسي. رئیس صاحب، تاسو وایئ چې د څلورو ولسوالیو ولسوال صاحبانو تاسو ته تایید کړي چې 200 کورنۍ را بېځایه شوي، مګر ځایي خلک د دغو کورنیو شمیر چې تازه له جګړو را بېځایه شوي له زرو هم ډېر ښایي، او د دې تر څنګ هغه کورونه چې ویجاړ شوي دي په د پاکستان لخوا په توغندیزو بریدونو یا هم د هوان په مرمیو چې لګېدلي دي، د دغه کورونو د جوړېدو په برخه کې هم تاسو مسؤلیت لري، هغه کورونه به هم ورته رغوئ که نه؟ په داسې حال کې چې په چین او نورو ولسوالیو کې د جګړو له امله ویجاړ کورونه لا هم ویجاړ پراته دي. دا استقرار بېځایه کېدنه او بېرته استقرار کېدل دا د ریاستي مهاجرین د عمده وظایفو څخه یو وظیفه ده چې استقرار صورت ونیسي او د دو ویجاړ کورونه دا د ملي پالیسۍ مطابق باید جوړ شي. تاسو بهتر معلومات دی لکه د مونږ پروژې اوس په کوټ او چین هغه ولسوالۍ چې هلته بې ځایه کېدنې صورت نیولی و، الحمدلله اوس په 13 ولسوالیو کې امنیت تامین دی او استقرار پکې صورت نیسي. مونږ په زیاتره ولسوالیو کې حاضربینۍ خدمات هغه روان دي، مرستې روانې دي، همدارنګه د غوړکي فامیلونه چې راوتلي دي دغه 200 په حدودو کې مونږ ته ولسوالۍ صاحبانو تایید کړی دی چې دا فامیلونه په دغې څلورو ولسوالیو کې دي. نو ممکن کېدای شي اوس یو خبر ماته داسې راغلی دی چې دغه فامیلونه کابل کیمپ سمرخیل او دې ځایونو ته هم لاړ دي. نو مونږ د دې دقیق سروې روانه ده، د جمعې ورځ هم مونږ رسمیت درلوده، سروې روانه ده او مونږ نه به انشاءالله یو کور نه خطا کیږي او تر څو پورې مونږ ګوټ په ګوټ لکه تاسو نن ګورئ عملا تاسو ګورئ چې زه ساحي د خپله راغلی یم، سره د ټیمونو راغلی یم او د خیریه موسسات هم کور په کور لګیا دي او سروې کیږي، دوی سره به دلته هم کومک کیږي که دوی بېرته استقرار پایدار استقرار صورت ونیسي. نو مونږ دا د ملي پالیسۍ مطابق باید دو ته مونږ هلته خدمات وکړو، د دو کورونه ویجاړ شوي یا کورونه جوړ کړو د پالیسۍ مطابق. ډېره زیاته مننه رئیس صاحب چې مرکې ته حاضر شوي او ځواب مو وایو. کور مو ودان. مننه، تشکر. درنو لیدونکو، د دې اونۍ خلکو غږ مو هم دومره وه. د حقیقتونو راسپړلې پر موږ قضاوت کول یې پر تاسې تر بلې دې خپرونې چې بیا زیمل ظاهر د خپل کمرمین زبیر سهار سره ستاسې درنو چوپړ ته راځم. تاسې مو دعاګانو کې یاد ساتئ. لوی علم مل.